السلام علیکم منیسٹر صاحب تاسو څنګه اوسئ نو څنګه غلاوې وځي او سب تاسو ټیم دونه خراب خو یو دری خبرې دي مې تاسو باغی باندې بیس وکي سر دا اوسنی کوم درن روانه ده دمل کوم صورتيال روان دي او خاص کر دا خلک زیات تر وای چیرې مهنګای ده نو سر تاسو دی بول سر سوې تاسو په خپل وزري سٹاک مې زی زرات پرې ول تاسو سوې بسم الله الرحمن الرحیم رول نو ول زاسو دې هی مشکور يم او تاسو د مهنګای او د اوسنی صورتحال خبره کوي څنګه تاسو پتر چې عمران خان صاحب د دې ملک باغ دوړ سنبھال کو نو د ملک خزانه چې کوم دا هغه انتہائی خالی وه او د هغې سره سره په دې ملک باندې 30,000 ارب قرضه ده او تا ته پتر چې زمونږ د ملک ریوینیو هغه نه ده کومه چې بلکې نه ده جنریټ شوې دلته کې د ټیکس په مت کې تقریبا 1,500-2,000 ارب روپۍ خزانې ته راځي او زمونږ ٹوٹل خرچ کم دے آگا 4,000 ارب دے آخری دفارا مطلب ہے جی لگیا ہی کر دیا لی داخلہ کر دیا لی تیرو کمرانوں کر دیا گا سیری اور کتا سو فکر ہو گئی چی داد بٹے نے ورا کم چیز پیپل پارٹی اور مسلم لیگ پاکستان مسلم لیگ نون تیر شے دے نہ داغا ٹینے ور پوچھ دا قرضہ چکم آگا 6,000 ارب ہوا اور دید بٹے ٹینے ور کے آگا تقریباً 30,000 ارب تورا سیدا نہیں خدا دا چی دا ملک انتہائی دا قرضوں کی ڈیری انتہائی گیر دے او چې یو ملک هغه کې خلک خوددار نه او د هغه ملک خپل خو ولاړ نه او هغه خپل کار په خپل باندې نه کوي او هغه ټول دارو مدار د هغوی په قرضو باندې نه تا خپله سوچ وکړه چې هغه کوم مخې ته تللی شي او که نه شي تللی نو زمونږ د خان صاحب انشاءالله دا ارادې دي چې دا یو خوددار قوم جوړ کړي او دا یو خوددار ملک جوړ کړي او هغه پاکستان تیار شي چې مطلب ہے چې موږ خپلې فیصلې په خپله کوو او زمونږ ریوینیو دومره جنریټ شي چې مطلب ہے چې موږ د قرضو قائل نه یو او مطلب ہے چې دا ملک موږ په خپل کم چې زمونږ ریتور چیز دي په هغې باندې موږ دغه خودکفي لګو د حالاتو خبره تاسو وکړه چې انټرنیشنل حالات تاسو ښه پته ده چې دې ټیم کې کشمیر مسله روانه ده او د کشمیر مسله تاسو فکر وکړئ نه د 85 نه دا مسله بالکل هغه دغه پرته وه یو یو سایډ ته شوې پرته وه کله چې جناب عمران خان صاحب راغی نو مطلب د کشمیر مسله تاسو وکتل چې هغه ټوله دنیا کې هغه د هغې خبره وکړه د هغې هغه وکیل سفیر هغه ځان جوړ کړو او ټوله دنیا باندې هغه دا امپلیمنټ کړل چې کشمیر چې کوم دی دا یو متنازع علاقه ده د انډیا نه ده او مطلب چې دا د اقوام متحده د قراردادو مطابق چې کوم دی دا د حل شي یو تاسو وګورئ چې یو ټایم کې مطلب چې د یو داسې قوم او د یو داسې علاقې چې هغه تقریبا د 47 نه هغه متنازع روانه ده او په هغه خلکو باندې انډیا چې کوم دی هغه دې ټیم کې د هغوی د کرپۍ هغه شکار دي او هغه په خپلو کورونو کې محصور دي د هغوی سره مطلب درې تک درک نه لګي د هغوی سره هیچ چاته پته نه لګي چې هغه په دې ټیم کې په څه حالت کې دي او په داسې حالات کې جناب عمران خان په ټوله دنیا باندې د هغوی آواز کوي او دې طرف ته په پاکستان کې ټول خلک راغونډیږي او هغه زه به دوی ته جاړی مارو یم کلم کم خلک چې مطلب چې د چا دپاره د دیاړې کار ادا کوي نو دې ټیم کې زما خیال دی چې دا یو ډیر غلط ټایم او ډیر یو د پاکستان دپاره زما خیال دی دا د پاکستان د دوسری ټایم نه دی چې کم ټیم کې د پاکستان یو اهم مسلې یو اهم ایشو چې کوم دي اگر دنیا په لیول باندې هغه ډسکس کیږي او دنیا څومره چې د اسلامي دنیا د هغه دې ټیم کې زمونږ جناب عمران خان د هغې وزټ څو کړل او هغه ټوله دنیا چې کوم ده هغه اسلامي دنیا هغه تقریبا هغه په یو پیش کړی ده زما خیال دی چې په داسې حالات کې هغه ته د دننه د پاکستان نه هغه ته خراج تعطین پیش کول پکار دي د هغې په شابه ودرېدل پکار دي نه چې مطلب ہے چې د هغه لاس او د هغه خپې چې کوم دي هغه کمزوري کول دي او دلته کې درنه جوړول دي زما خیال دی چې د دې درنو شاته به ورې چې د چا مقاصد دي الله تعالی دې هغوی ته هدایت وکړي منصور صاحب په آخري کې یو سوال دی جی تاسو ماشاءالله لایف سټاک اګریکلچر منسٹر هم یې سر د سواد په لحاظ باندې سر تاسو سپلین شي دی علاقه لپاره د سواد په لحاظ نه بلکې زه تاسو وایم چې د ټول پاکستان کې نېشنل اګریکلچر ایمرجنسي ډیکلیئر ده او د وزیر اعظم عمران خان دا خواهش ده چې پاکستان یو زراعي ملک ده لکه څنګه چې موږ د خپل ملک پاکستان تعارف کوو نو موږ وایو چې د پاکستان نوم اسلامي جمهوریت پاکستان ده او دویم کرخه کې موږ دالی کوچ دا یو زراعي ملک ده خو زما خیال چې تر اوسه پورې دا 70 سال کې دا اګنور پاتې شوی دی چې دغه توجه نه ده ورکړی واحد عمران خان صاحب دی چې په دې ټیم کې هغه نېشنل اګریکلچر ایمرجنسي په پاکستان په لیول باندې هغه ډیکلیئر ده او دته تاسو په ساره سره دا وایم چې زمونږ په کی بی کی کې زمونږ چې دا صوبه ده په دې صوبه کې د 47 سره والا او د 1918 پورې
چې سوبر هم په اګریکلچر باندې پیسې خرچې دا هغه 71 ارب روپۍ خرچې دي او دې ټیپ چې کما د پاکستان نېشنل اګریکلچر ایمرجنسي ډیکلیئر دا نو پدې کې به ان شاء الله پدې 15 کال کې موږ پکی بي کې کې تقریبا 85 ارب روپۍ خرچ کوو نو د دې کمپیریزن تاسو په خپل وګورئ چې په 70 سال 72 سال کې 71 ارب خرچ دي او اوس به موږ 85 ارب په څلور کال کې 15 کال خرچ کوو دا یو ډېر لوی ډیفرنس دی او زما خیال دی مو دینه تاسو په خپل باندې کولای شئ چې د اګریکلچر لپاره ټول پاکستان کې 309 ارب چې ګنده هغه وفاق او ورسره بیا شمولی د صوبو شیر جدا نټول پاکستان کې ان شاء الله په پر پیروند روپې چې ګنده په اګریکلچر کې لګي او هغه کې په کې بي کې هم لګي او ورسره د سواد کې زما خیال دی سواد اګریکلچر په باره کې بتاتا او مې هم د کې بي کې اګریکلچر په باره کې بتاتا زدا وې ما چې ان شاء الله د زمیدارو او د کسانانو رونو داسې مطالبه پاتې نشي چې هغه دا وې چې موږ د دې سیس کمې دي.